چې رښتیا درته وایم همدار صاحب شه دا بانډار چې دا اوس موږ ته شروع کړی دی یار په سلو ځایو کې که بانډار شروع وي دغسې بانډار به نه وي لکه دا زموږ ستاسو ده بالکل یعنې ګوره اوس زه ته سادات صاحب ناسو سره مجلس کو بانډار کو مینه بابک نسته ابل لالو ماما نسته دا په طبیعت باندې ښه پر طبیعت باندې دغه ما بانډار ته نه پرېږدي چپ سکشنه چپ سکشنه لکه چپ سه مشران ګاډي چې چپ سه بارم دلته یو خوره خبره په دغه کې پاتې په ځل کې پاتې سینه ته زړه ورته وایې زه سینه ورته وایم نو د بانډار پورې ګوره موږ تاسو دا د بانډار کو مګر د اکثره ځایو کې په بانډار کې ولاړ شه ورکه جانه یو ولته ناشې پټې پنا اخته یې فیسبوک باندې اخته ما زه دغه یو خبرم کې اشه دغه خو جن دادې داس پوسټ کړې دي مګر زه پیژنم دا ډېر نازوانه سړی دی دا یو غیبت اغه ال تاخته اغه ال تاخته اون دا خو ژوند نسو دا مجلسونه اوس دغه سوله په خوابم دغه ټلیفون د لاس اوس موږ ته سو ګوره په خواب مجلسونه او بانډارونه به اوس موږ کشران د مشران مسره دغه ملګری او دوستان سره ځکه کیږي په کوټه کې هغه د جره پاره چې د زړه خاله سره وکی پښتنه وکی کیسې او تجربه سره شي زوی راسه در مونږ ما سلام علیکم نه دا وای چې مور څنګه بابا جان څنګه اولادونه پر ځان راټول کی اوس مجلس اوس کتابي خبر ورته وکی آ کاکا نه غواړم دا دا اوس څنګه ژوند شو دا ټلیفون دا چار دا چا باپ کیس مش په ملکی السلام علیکم وعلیکم السلام بابک په خیر راسی څنګه یا په خیر یا سیا په شدې کراري دا سره مسه او دا سره که خیر په خیر دا کړه دا مګر څنګه څنګه بابک دایم یو ځای دلې دا په خیر دا ځای ور لاکه بره دا په خیر راسی په خیر راسی دا به جاسم پرباج سم ماشاءالله لوی سوې دا دی وزره دې پکړه دا جناب دا څنګه اول په خیر قرار کړی دا چې په برکت الله علی عمر جان قربان اکس عمر جرس هغه څنګه چې په خیر دې ته کړی دا اول په خیر په برکت عمر جرس الله دې وسات ایزا څنګه څنګه یا شری یا خو نه په خیر دې یی خې شو کړی خیر اوسه هم دا صاحب هم ته په خیر یې چې شری قرار یې نه او شکر دې خیر اوسه او بخښي مړ یو څو ځین دی دلو نو دا جو دا په زړه کې سره دي خسي وینه یا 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 شو تاسو په تونه کوله وای او لا لو ما مال کې یو ځای دی خلکو سره جنجال سره جنجال کې خونو بیا شي دوډیا نی وینه دي ولا ولا جنجال وای نو بل جان کې دی نیو مخته نیو مخته دی او بابا کو بخښه دا زبان ما یو ځای دلې دي دا خورا داسې دغه رنګ دی د شناخته وای چې خانې په یارانې چې یارانې تورې خاورې د بیابانې موږ تاسو ټولو سره یاران یو زه تر خپې چې بابا که دی ولې داسې نه ولا دکې تلې مې دی نو ګوره دغه ځای ځای ته نسم راوستلی دی په څه درته معرفي کړه خواجه معرفي کړه دی چې ګرد معرفي کړه و دی چې دی لالو ماما نمیږي او زما شناخته دی انډوان د ډېر وخت او تاش کار ته بیا کوي اردا بشکر لا لا ما ماري تاسو مجلس تازه کوي زه تنن خبر یې کنه خبر تللی و بار ما کور ورته ول مال بابا کول چالو ام را وې یو ته ونه واچ ما نه جوړ او یا یا واسو واسو دا یې ته ما وخت لا ټول مال دا بارانونه وسول شجه یو خیر خیر شکر نه په خاطر خپل واسه دي نه خلک واسه لودي ان دي مونږ دې از موږ څه د شهر دا غټ غټ تجاران د مشران چې نو مانی سوې څو یا نه لا څه نه مکه لا لا چا درو نو مال موږ دا واسه نه ول وا دي تر مال کور می تر مال بخې ده بس نه تم را دي بابا کجا ته پې دي خلک ګرځ مر داسې د څو ور خطا ور وچ کې دي چې رسول الله بشک انو دا د شکرانی خو نو باید شکر نه ز بده صاحب بابا کجا ته پې دي بس لا ست د دې مې پښ پاپا په خوا د کور کې عموما د سپینسرو انګانو بدی دغه مشکل آسان ورته ویلي دغه بدی کوي کبه دغه نو نو دغه الوا بدی تور وسکی ونه خود بس تور وسکی او ډیر ښه خوان به کوي دوه نه خوان به کوي مر دوه نه خوشاله وو چې بس دې ورته به جوړ کړی زه سره او سک وس خو بیا دا وخت دا زمان سره تبدیل سو تبدیل سو خو خلق تبدیل سو خلق دې زمان هغه زمان دغه وخت هو هغه خیرات خو به پر وخت بالکل دا کاوه د ورک ول سره دی بلا خبر پر هم سایه پښتنه وسی چې ویدلی دی جوړ نه جوړ بل
کیږي هغه باید د خلکو سره همکاري وکړي. شرعي مسله ده، پرې جوړ پوښتنه کوي، پرې نه جوړ پوښتنه کوي، زیاتره پیدا پرې خوار غریب پرې وچ دژې پوښتنه کوي، دا غټ ثواب لري زیاتره پیدا. همدر صاحب ته خمالی میر دا شان همدر صاحب اوس بابا کا پډی اشخاص کی اوس دا توان طاقت نه په خوا شو دا په ځای کې چوسه دلې په کوم ځای کې په یو کلیک چوسه دلې دا کلګ خار ټول سره اگاو کبا یو ناروغه سو خپل بو کې کبا په دغه ټول سره ټول سره په ټول په وځای وره سرخانه واره دا رقم دي چې سره ایس په خانه ما وار سرخان څه کوي په خپل دغه اختای دا چې ارسنګ دا بل څه ترازی وګونه فکر کې دې څه تراولې خپل ځندونو اوس ا مهرباني د فخا پر کم نه سره فخا غو ګډیر مهربانه وره شکر اول ته خپل بابا تاسو ځان مان میر په سیر الو کګه ته مان میر دا ټول ته مان میر دا موزات چې یعنی په خوا ډیر د خلکو خپل د ډیر مهربان او اوس هغه خلک ډیر کم ست یاره نست مور وايي باید بیرته وسله خلک پیدا کی مهرباني پیدا کی یو پربل رحم سره دا وایي څنګه تا دا وایي دا دای پاک وایي تاسو بندګانی پربل رحم وکړي هم سره نو کومور دې سويچو په بل سره خستی بل بل سره خستی نو بار کارونه سي نو بل لا دنیا فاغس تیری شرم کده وګه دنیا ته باید غاتو او دا دنیا غاتو په خیر او په صدقه او په شت وین ته نیو په ښه اخلاق کې بره دا نړۍ چې بابا کڼړی چې څومره پر شرب کې مختزي وغونی سي لای رحمی او دا وسيله یو پر بل باندې دا لمنځه زي ختمیږي په خو به چې په یو کلی کې په یو کور کې دی هم سایه کړ په غمو نو چل دیش کور اخ ماته په دا کور کې بخښالي او شادي بنه کړه نه بکړه اوس په یو کور کې غامي په دا بل کور کې وادي او مراسم ما دی بلې بلې یو شازیدار اوسلې چکانې خوشحالي چي په پټه بزور کړی ال ته پټه نه ازدي غزل شاله نه کړی تا په غم شریک نه وځه یا یا غم شریک نه کې نه دا سلای رحمی ختم شوی دا منځ ته دغه ستا شډیور واچو یا خو به سره ته مو نه مو نه بابا کړه چې سپانډار زب ما واخد اس خور بانډار مو دی خو بس کو تا زبانډار سم قربان سم زدن قربان سم ونه ته په وختونو خو په خا وختونو ګولا ګولا کو دا سم پرالک چې امر صاحب دیملک چې خبر سی او چې امر صاحب راغلی ولا بابا کړه نازولي پر زیاتره او پیج او یا ساده صاحب انلک چې خبر سی او پام کوي دا خرمه منده کلری او شوس چې خبر لیکرو شکر خرمه خو مرته نه منده چې منده کلری دا خو ډیر غټ خبر دی راتوې دی خې له وازه غټه یا ستا غم دی نه خیرات مالا قبول کړه الله مو دمړو اروا په خوښه کې خیرات مو کړی زیاتره او پیج بس دا خو مستاج د پلان نه کڅ د خیرات نو د غلوا او د اکسره پاته چې بلداشه موږ نه دي کړی چې تر اوبه دی بابا که په پلان کوم کولو سه موږ نه کو او دا د شوک بیا موږ پرکانه کې پاتې زو کوم زتر اوبه دی دا یو شی ستادي کوم موږ ورته ویل نه بیا موږ خپل سره کی خیر الله دې خیر وکړي په دې موږ خوشاله کې زتر اوبه دی خیرات خمه خا دانه دي چې ته په سره ولې یا وې بلاله وینې به تی وې دا په ولا نوري چې ته په سنت برکت اين دا خپل خیرات یم ثواب لري دار علی بابا کا بخشې دا کاجل زتر او پیږه زلو مالک دي او سادات صاحب راو نو لیدل نه دا سل ورس ا دا وای دس دا دون لوړ کور بچې جرا وړې بابا کا سړې سزا نه ورکسه یا یا ځان بنو ورکه و ځان بنو ورکه یو بغیران نه ورکه پیسې چې موږ کې بار دي کار خراب ما تا تر کې سودا په کا غستا سوري زرغټای خونو داس دین او خامه خان او څه مو انسان دی اجز دی ورکه جانا دی په بده یو څه به ورجه او شی مې په پښ خورینو دا خدای ته ټیپ په داشمې کې ز زمانو دا بازار ورجه د خدای درا بده د خدای نعمتونه پراته دي او څو چدر کې نه موت ها وانه مجبور نه راځي دې نو کې صاحب صاحب د چ کله بازار ته بابک په صدا په سواچی واسطي دینو کې ورختا دي ورختا دي جې جې ته ودرې د جې سالاک دکان ته ودرې د جې سالاک مارکیټ نه نوزد سودا نه کړي شه ځای به وشتي دا څه نه چې دې پښتنه کې ته چني وي یا انا کنه کې د جې ته چې صدا به شو راځي سي نه بس پښتنه کې دا دې زو واري مې کړي دا د جې راز بم درته وایم زه چې دا دور دور زغلمه دا زه ارزای خوشحالی په سګرزم ارزای خوشحالی بس ورزه موري خپل سات چیر کوم خوشحالی لټوي بس خنو نه ملک لالو ما ما چ پټو پر ځان راو بس ترا واچ ترا واچ یا خوشحالی وکي تشجیر واچ مخرار به به ژوند نه ته به نه دا دنیا به یې ته به نه وای دا دنیا دې ته چې پر ګرځه مگر یا اخر به
یا زه خدای دې بيدای وکوي خو زړونه خوشاله وساتي خپل په کور کې خپل مؤمنان خوشاله وساتي میړه دا غم زده ژوند ما نه دی خوش بابه کد د غم د ګرم خبره ولا و پلان کوي خو نه پیا دي سن ځوانې را سره وکړو دا داس یا د خدای بنده زړه خوشاله وساتي مورکی جو ویني چې د زمي سونه خوشاله دي ها پلار اولادونه جو ویني او دا چې تد بالا د خدای د بنده چې د ځان دغه جوړ کړی باربونه چې شته سره جوړ شي یی چات کوي خوشاله بابا کا کوي سوال سو کوم دامدا ساتل بچی شخت دی بچی شپاری بچی شکار بنو خپل در توای او دا صاحب چې څو توای په شخت دی مخ خودی کوم کارو وخت او خو وخت کې سی یو یو وشتو شو دا صاحب په کار مانو دغه نو ما زه خلا په الحال ته یو شکتی تلکه ماشاءالله ندی خبر شګونه بچی شپلی شګونه دی خبر خو دا چې سټم له نومه تاسو په پاګاس چې سره په دغه کوټ شوروا باندې ووت شک دا شوروا په درو کورو اخ کلل د لوس کورو بل لوس کولو به هم کلا اخته اوس په دا کو کې باندې ک اغه پیاز ډوري خو می دا کور نوم را نه یو را دی دا چې سټم دی اوس د رحمت کټ سول شو رحمت کټ ختمه سول ته څنګه مهرباني ختمه سول اوس په خپل کې اغه اصلا اغه مهرباني اوس هیڅ نه پاته سبحان الله اچپاته وا اغه نه واړو اغه ملارو به شک اوس نو پسل په ساده کې یو پستا پر جنین سبل کیج دا یا اغه مهرباني یا جاغه اصلا ولري به شک اوس دا یو پستا دونه نه کیږي چې له اوس نه نفر سن نفر سي دا یو نفر سره مملکه خو یو نفر کار خلاصي به شک او دا یو نفر په مشکل دغه رقم سیستم دا درته زه صدر ته وایم نن دی خوراک اخته ما ته په مجلس کو خبره دا شته چې دا ټول شکر دي سمجه دا ټول سمجه دلته د ازمش تاسو په ملک دغه د چی شورته وا اعتبار باور د منځ دغه بچ برته پیدا کو د خیر سره زمشل سره ما تمشه سره بابا خو نه هغه دی لالو ما مام شه سره دی ټول شی ما د زړه شو کول لورور ما مونږ مور ک جان ک دلته نه چې تعلیم مونږ نه کړی د بابا کس نو دوی خبرې زده کړی کولای سو ما ز مو وژغوي بابا کس بیا خسی نیز ما پر زیتنه مایندن یا دا غولو سوانو ادب زمرتا استابل شي دی بابا کو سپنجری سړی دی سپنجری سړی دی اصل معلمی جی بیا دا در صاحب کوم یاد ونه وکړه لو کوم خبره وکړه زدا سم چورمر د بیا وزلو خلګو لاس نه لاس رسای نه سو پدیش نه یار یو ته دا خبرې دا لکه موږ یو د غو سوخدای دی مال څه ځای تللی وي هغه هم دا رقم د غلارین ته به ناورین ویل کوم دا هغه بس لاس رسای ته لاس نیوي کې دا به ور خطا دی وای نو بس و بس ستا قربان سم بابا کړو موږ دروځه جمع دروځه ما دروځه ما ته مو وخت دی روز موږ ته جو نو دا په جیو ول چې دا هم در صاحب د چا لاس نیوي وای کنم کې دا ډېر څه خبره ده ډېر پر ځای خبره ده الله دې خیر ورکړي چې پنځه نفر نو دا چې بيداه چې زه فکر کوم هم د غربت په کم شي کمی شي بالکل کمی شي دا زل له ما اوس یعنی دا کاچ غریبان او پر هر کون چې مینه پار کې نه چې مینه یو ممکن استي اشاره خلاص نه ولي ځنی ګسري یعنی ما په تیر وخت ته مرته پریا کې نه راوځي دا خو چا په چمریانه چې څه کې دی باور وکړ چې شل پنځه بیش کوز درځي شکو سپر موږ د خپل مرسته ولا سوال چې هغه کوټو د بوټو دا غریبان چې بیا بیا وځلي پلان نه لري مش شکر الحمدلله لري دا مش خپل ځان د ګور بل ته په لاس نظر ونه ګور هغه به هیڅ نه لري کوم څوک چې پلان نه لري کوم څوک چې مون نه لري کوم څوک چې په کوټه مسول نه لري هغه چې مش ونه ګور نو څوک ګوري دا به هغه څه هیڅ څوک تاسو نه لري تاسو به چې لاس ویده واخله دا به څو مګر واه خبره بیا ده بیا به زه وژه کړم بابا پروا اخته دا که وای په د خارج کې وسیږي دغه د مور شجی چې سیالته وای چوکیدار کې بل کار کې بیا وای د خپل افغانانو سره مرسته کومه کې دلته چې موږ اکثره د پیسې داران یا خانان دي نه کې خو هغه د خپل زړه ته د خپل
هیواد په دې بیوزلو خبر وي اګای زه خو هغه ته یادونه نه کوم چې هغې نه کوي او خو کور ودان زموږ خپل ملګري دي یعنې دا دي اوس موږ ته څه خپل اندازه پیسې دلته موږ ته واستې موږ بیا د غریب پر رسو خو موږ د خپل ملګري دي ځکه هغه د وطن کوم بېوزلي کچ چې لیدلې ده زما وطن په کومه لاس کې روان دي اوس تو خو موږ خو شکر دی الحمدلله په کوربه چای ناست یو شکر الحمدلله دا چې دې ماته پچې دي ځینې مې پر دا باندې په دا چای اریان چې زه چای څه کزان اوس چای نه لري پر وټه کوي باندې اریان چې هغه څنګه پیدا دا نه وایي چې زه یم چا په چا په بک دی بس یلا لو ماما لري سعادت صاحب دی ته بیا زموږ په چې متوجه نه شو بیا دا ټول افغانان دا شي یو وخت چې د ځای یو کور نیواز لکم بابک بل کور نیواز لکی او دلته لالو ماما بل کور نیواز یو شی ورسی بل په خطبه ته منځم لا خبر امدار صاحب یوازې دا مهمه نه ده چې مثال خامخابه د پیسو کومک یو چا سره کیږي اوس مثال نه خبرې زیم په کور کې یوه کورتی خدای دې د استعمال ول نه پاره لرم یوه اضافه ته پرته ده دا کورتی چې ما دې اضافه پرته ده دا باید په کور کې پرې نه ژوندم دا خامخا په اول پم سایګانو کې په دوستانو کې په ملګرو کې دا سی چې یو څوک مثال چې وي واسونه لري توانه ونه لري باید دروغه پرې ورسوم دا رقم بوت کې اسکه یو پند دسمالو کیاسکا کوټ کیاسکا یعنی کالی لري بس دا رقم نو دا چې هغه څوک چې زپا شان لري هغه په کور کې ساتلی دغه لپاره په کار داده چې دا خپل زپاڅه درغه به وزلو غریبانو او ایتمانو پر ورسی تر څو هغه غربت له منځه ولاړ شي وای یاد متک مړی مخدای نو چې په کټ ماز ته یاد ونه ورته وکه زه تر استاد صاحب یو کوټی په دا یو کوټ په یو بوټ بنا کړ دی څه وځو او بیا یو بغلې پر ګرځي بالکل نو چې دا بغلې پر او ګرځي ته چې ودواد تر وکړ واخ سي عادي اخره ته سم کې زته روپې او ممن الله ما دا صدا صاحب شای دا ونه وکړ دا موږ ممن ټول افغانانو دا افغانان باید یو د بل د خپل د خارجی افغانستان اغه ورې دوه اهمیت ته افغان ته نور کی دا افغان ته موږ اهمیت ورنو کو په بل ملک کې اهمیت ته افغان ته نور کی څه مو فاران بچا هم داسې نو صدا صاحب خبره ډیره ښه ده ځکه چې دا ما مشر نه راغور اغه چې زه یو پټو درم دوه درم باید زه یو هغه خپل غریب ورته ورک خپل افغان کې ورکم یو باید زه پزار واچو ځکه چې دا ته زمونه بول زه ورنه کوم نو څوک ورکم بس خو ته لا دې چې پاکوي دا ټول غنان ترا کې څه خبر ده وسلې رحمت چې دې به سلام خوشاله کړې بدن خوشاله کړې د اخرت خیر هم دې د دنیا هم خیر دې دا سړی مشکل ما دیږي بالکل منه وز بابک وس بوس خو نه بخورا کوه کې څه خبره وکړه نن په ریګه څه زیاته روپې دې خبر دا چې دې تاسو مجلس کوي دې خو د ورشه شغه دې دلا نو زه به نه شو ژوند دالوامې مالوا به ما پښوم دې خاصم ته شې مې سړې ته دې خبره اخته کته او بشک یو رقم د امتر صاحب سره می چمو مکه نه دی دیم په خبره اخته کړو دا الواج نیو پړ خیر دا کوم بیا مو پری شي دی وو نو تاسو د اوس لري مې خبرې کولې زای خبره ده شتام ته په وای ثانک یو غربت دا وخت څه داس نه چې اوس موږ وای چې اوس نو دا غره کم سو دا وخت څه موږ دا رښتیا سره څلوي کار چې په موږ کې څنګه نو په موږ کې ستاسو دی څه شاجه وي وو څلويش کال چې په ملکي سباتني په ملکي کارخانه ني په ملکي خپل غزير بناو سره کار نه اخیستل نو مثلا مې وبو بندونه نه یو ته جوړ سي وزارت کې ني سم سو تجارت د خارجي سره نورو ملکو سره ني سم نو دا غو په سي ساتي نو سبه ژوند نو دا به پر دې نه نو کوچو سين دا وخت مو دا غره کم یو کشکې زموږ مخکې چې کومه کسان و یا مشران و هو دې ته فکر کړی و کاکا دا د شوروا په خوب نو زر کال نه راغله خبره دا کړه چې دا ډالر راند اتلل شوای او دا هم سال د خبرې پیسې راتللې پاغش کو چې به پر دې باندې فکر سوی وای چې موږ به خپل کارخانه و بالکل خپل د اوبو بندونه جوړ شابه خپل برق جوړ کو زاد تاجکستان او ایران او بل برق را کړی دي چې طبیعت خراب سره باندې قوم دا کابل اخوان خدا برته وغوت موږ دا کده کجکی دا خوم دا رقم دی گایي گایي
که موږ د لوی دی که وبد وینس نو دا باید اول سره سموش پر دې فکر کوي خیر وسوم باید دلته بابا کدا سدي بنیادی کارونه لې سی پیسې په خو امر اتللې وسوم راځي اما پر داسې مصرفيږي چې مثال وس یو څوک دی یو تجار دی غواړي د بیوزلان سره مرسته وکړي دای د وړو د غړو مرستو سره کوي په دې سره غربت لمنځ نه ځي دا غوړه غوړي چې دا د یوې میاش په تیرې دوه سره د دوه افتو دروغ ته په تیرې دوه سره خلاصيږي دا سره بیا مجبور دی بیا به ولاړ بیا غربت سره مخ دی دلته بنیادی کار کې چیرې وسی دا د وړو د غړو پیسې راوستل سي و دا غریب ته د کار کولو زمينه برابر شي یو لړی ورته رانیول سي پاغه کې د لړی ورته ډکه سي دی وشي دا زمان و هغه کم توکي چې دی هغه ورته وترانی ولسي ورک ورسي په لاس باندې د دې کاروبار ور جوړ کی په دې سره کولای شي چې بیا د مثال روزمره کاروم چې خپل ژوند کور او عیال ته روزیم وګټي او د غربت په لمزه تللی کار به شروع خبره دار ما ول چې کارخانی خپل ته کار نه کار خانه چې خوم خلک کار نو اوس نو کګر د شهر خلک جریانی رو بس اوم نکیږي دا ولس باید سره تقسیم سي به پرې نو بابا هر چار څوک په کم کې سب کې دی په کم شي کې ورته لري په کې باید کار ته پیږي هغه زمينه ورته برابر شي هغه زمينه مسایل او بل هغه ته مهمه خبره دا ده چې دا غد خارجان تر مست پوری چې ما کولای وسوم رستی را رواني بالکل مخکیم را رواني وي پاکر چې دی هغه په خیرات کول سره نو لیکي چې پمرسته کول سره نو ورکی پاکر په انصاف کول سره ورکی نو به شګو شم دا خو هیڅ انصاف نه دی چې یو څوک دی چې نو د دې کسان چې موږ ولیدل په دغه کې چې یو به د ورځې په میلیارډو ډالر مغلا کول دی ګټل بل به دا هغه مل تاغه افغان بو په وچه ډوډۍ بنو کمپانیات اسلامیات او مسلمانی نو څه فرق کوي چې یی دی د ورتاو د استعداد مطابق دا به موږ نه وای چې اوس ډیر خلک ونه وای چې ته نو څه خدای پاک لا مسل څوک مسكين پیدا کوي څوک یې خو بیا هم دا مسکینات او دا خانی تو چې دا پر دا رقم نه دی چې یو دی خان دی نور پس خان کیج مسكين دی نور پس مسكين یعنی صاحب کولای شي چې هر څه سم کی او خلکو ته لکه څنګه چې ساده صاحب کار کول مو کې زمينه برابر سي بیا دا غربت دا ور کې خو خیر په اوس به د مال کې چې دا رقم په اصطلاح ولاري استغني دام یو غنیمت دی او دا خلکو د پاره خیر هم دي چې په د خارج کې د لیدا سرمایداران چې او چاته وړو کې چاته ګوري تر ور کې یو تو سر کې یل ک ساده صاحب چې د خپل ځاپې ځاپ کوټ لا ور کې بشک تام د دې هم تر کې ده او کوم ځواړو چې آینده د دې فکرو د دې خواري غربت د اخلاص کو نو به تاسو پر غټ غټ پلانو باندې مستس مشران کار وکي بالکل او دا کار د مشران د چارواکو او دا کار باید ډیر مخکې سوی وي مخکې باید سوی خو هغه څنګه ساده وای هوان چې پر ځای راوګرځي ګټه ده بالکل انده از حضرت نور کا خو زوی او شنه زوی نه دی دی دا بلاره ولر سوې نو موږ ما دز ما سره بانډار کې ما خدا خورا دا بانډار پر ما غمیر او خبرو بس دې را ته ګډ خورا کې دا ما بس غوښ پر نیولې او په دال کې دا زیرا لاکړه له دا چې مونږ کې او دا بس په وس ولا ها سخت نه مې زوې دي او موږ دا مونږ خدا چې نه جمال مش په کور کې دا بس څنګه کچ نه دي هغه برکم دا څه وخت حضرت نور کا په راپورټس ول پنځه جه چیر کې ول ابا لام ولدرز غلب اعظم دا بارم په غیش کې ونیو د ډاکټر مو ورسوي ډاکټر تم پرمیس پرېستی بالا نو لا ته قرار قرار د اکشنی بالا لاسنم سره مرسول سره د خوراکې بالا نو مړ کې دی خدای نه کړو اخو ډاکټر را چپا کو دا وک پر ناس یو او چې شو وک او چې شو وک په شو داس اخر پنجره وته پنجه شر وته حضرت نور کا کو راپور ته کې پاکه کې جیب ته واچو اخر په جیب کې واشه برابر ډاکټر صاحب بيخي مخه بدو د پنځه چیر کې معنا برابر ډاکټر ان چې خبره وکړه ول دا پروا نه کوي خپل پنځه و په ناپامې کې وخړې وای دلته داس خلک وځ په لکاو لکاو ډالر یې وخړ لاړه له افغانستان سره په هغه ناپامې کې نو هغه اعظم ګراج د خپل اعظم نه کړو که ستنه وخړل دا غیر پلان دی پلان ناپام بیا دې کښنه مومینو هغه غټ غټ
او هغه کسان چې بابا کاغه کسان چې هغه په لکو پیسې وخړلې هغوی اعظم کړي نه دي دا پیسې هغوی خامخا یو مریض لري الهي مریض یا په شکر اخته یا د فشار مریض لري یا د زړه حمله لري په یو تکلیف نه په یو تکلیف یا د یې د کورنۍ غړي په دغه مشکل اخته یا پیسې ګرځ به ته پراغه بنې ځینې وي دا خو نو صحیح خبره ده پیسې کاغه بیا د بیت المال ته ټول ملت تک پکشي کوي څوک وړي او خوري دا موږ څنګه جوړو د شپږی کې د بس ټول ملت حق دی بالکل دی نو دا خلک ته خدای پاک وام هدایت ورکړي امين اصلاح اصلاح کی او دا خلک خطا وتلی دا موږ نه وای دی نو دا سپیدا دی پیدا وکړه بيداری او خطا وتلی دی ته پر دې دنیا مثلا ایس په ونی سي بیا چې دی اولاد دې دنیا څخه مرګ پاک دی ایس ته مرګ څخه چار نه سي پیسې ور پاتې اولادونو واغ پیسې مې نه کوي حساب بیا دی د ګور د لاس او د ګریوا مې بابا کې ځتره و پیږي نو خدای پاک دې وګورې ته دا دغه خلاص کې شي دې کښه چې به نه کی برا و زه به وګورم چې دې ستا ک نه ستا بابا نه کی سره وژه الته غره ته تللی و جال مدیر سره خیر خو خدای دې سره اصلاح کړي دا خلک مدیر سره نخلاص ته بابا ګزته رو پی ستا پام نو پر بل سړی باندې چې ما ورته څورته وکړ د بیا بل بغل په ونی وي دا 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 موږ ته دې پښاد یو موږ مجد کې وځي دا لبو از موږ اجانې د خدای جو بخښو ګرا بکړې و انو از موږ هم سایګانې به شبرنج بکړو ول تا نه به شش د تر عالم شبرنج کو ګرا تا دې برکت تاسو ول وګرنج راوړ بلکه وځم ورته ول چې بنج راو غرا پاتې لري ګل غرا ورته چې بنج باندې ول ګل ګرنج راو دا دواړه سره دواړه ساتره جدا اکثر دا چې بیا دې نو ستا پام پر مله بده زکه دا سم دا خبر وسر کو ول ته بده بل بغلم په ونی وي دواړه غوستل دا سدي دام چې خون خلک سره بیری دې لم یو واخه دې کمره کم کې سپه دام زو کې وسولې خو ما پیا و دم زه خلګم زکی به غسپېدلې و د ورکی بم قبضه کېدلې یا هغه کسان چې په خارج کوم ځکه بيدلې ته بدلې دلې دې قبضه کول یا کسان په ډېر د دین دوانو ملکیت قبضه کړې جواب کده او بیا نو په دمو کومو کې سره لاس لوري شری کوالې به مسو جوړولې جی دا اوس هم دا چې جنجال نو شروع دي خو دا دغه کې چې چا په لوس مال ته مو کې ډېر خلک ول ډېر دا څه کوي مو حل کړی دي ډېر خلک ته مو حق مو حق ته رسول دي خمر وای نو زوم باید چې باید ورسیږي او ځکه چې ما د ټول په دې مل سلويش کال جام ته جال بل څه سیوی نو کې دي هر سیستم بارا ګډ وټ کیږي هغه کار دی یای کو کو کې کبي ګرد او بیا د مو خلک یو نیم دونه بین صاحب او چې ا د مسلمان مال پرېږد دین دوان دا بلا قبضه کړی وسته ډیر خلک وای نو ته بیا وای دین وانه په سر ولي ولاړې وزرات وره ما کو شادي مسلمان مال چې وخره مسلمان خلا مسلمان په بخښه بدلته و کی بخښه د تو کی نو خو بخښه نو دلته کی یو دې غنیمت بو دا غنی غنیمت غنیمت دی لاس نه مراله نه غنیمت دا سن دی کله کی د ځانې بو غنیمت خو نو دا سلام علیکم کله یو لاړ سی دا غس هینت هینت پټه کی او هغه هم هغه ځکه د شخصي نه د دولتي دغه هغه بیا د کولای شي چې هغه څنګه مخ هم د خپل ځان د پاره واز نه کیږي غو هغه به د ټول ملت مرته پاره وي اصلي خو هغه سړي خدای به دلی چې د قبضه ولا کی دا د ځان لپاره نه مته دا نه دی ورته نه په کتاب کې راوړي نه په کتاب کې بیا بل او دبره د بيدارې ده نو مال سبب ما هغه هینت تاسو موږ د کسان چې دی ورته تجارت خو دې دا نو چې میو دا او خو دې کی وو او لوغو برتون د ست سره مسلمان نی ته موږ په افغانستان کې زموږ مسلمانۍ چې د ټول دنیا کې اول نمبر دی اول نمبر دی باره ول په اسلام کې خدا نشته چې څوک دی بل چا مزه قبضه کړي بل چا مال ته سي وي تا کا موږ نه دی خو لا غو یو دوه درې کسان ټول خو نه داس نو یان دې ته یو دوه درو کسان په داس کنه باندې ټول اسلام ته داخله ګوتل هغه دوه خو نه ادم خانه ده لري او دې ځای دا حساب به بیان کړی دی دا خبر دی نو موږ غوړي دوه نه د وس چې ځانو ته مسلمانانو ما یو بیا د هندو شی لازم څه نه پام کړی د هندو پر ځای باندې د قبضه پر ځای باندې بابا کول مزلانه شي کیږي نو دا د زکو د مافیا دغه مخ کې خو وسو کې دا ځینې خلک پکسي کې نو به شک دا وسني خلک د خدای په بابا ګلاس کې چې نورم دغه موضوعات سره اوس تر چې دغه یو څه خبره ده چې واري کې د خلکو ته ته وو به شک وام حق حق دی هغه کیندو دی ک ک يهودي دی ک مسلمان دی حق حق دی هغه به دوه او به شک
پس خدا را کوم چې بابا کدا غربت په ورک سي دا مشکلاتونه په ورک سي دا د یو د بل جنجالونه په سره ورک سي زیاتره په جې دا خاص مشکل دي چې دیو په غاړ کې لاس ورچې ولې را کشي بل دا بل په غاړ کې نو خو نو لکه خندر کشي بابا کدا زیاتره په جې نو خدا ځنه کې به کړی نه کې کړی نو چې نه کې ونه چې ساده راځه ول څوک نه چکی بابا کدا دا دې به کومه قرار په کوټه کې نه چې باندې جوړ دي اندواله اندر باندې ټول خوش خوشاله بابا کدا ستاده خبرې په تعقیب باندې تا ویل چې په هندستان کې راځي ملګری کلی او خپل تاسو کې واس چلته ویل چې وای تاسو ټول دا رقم چې مسلمانانو کې خدا شي نسته چې دې چا پر ځمکه باندې کور او دکان باندې جایداد باندې قبضه ولګي نو غي خلک ملامت نه دي دلته کچيري زه د خپل کندهار ولایت څخه وکابل ته ځم زه یو فرد یم د کندهار دلته فرد یم اما کچيري زه بل ولایت ولر سم بل ټولین ته ولر سم زه د خپل ولایت نماینده یم که زما سره هر غلط کار وسو زمانوم نه دی چې د کندهارینو مې دی چې د ټول کندهار نوم پر دی کچيري بیا د هیواد څخه څوک بل هیواد ولر سي البته چيري داسي یو چا سره ظلم کړي تاروز یې کړي غلا کړي توان یې چا تر سوالي نو هغه دغه سړی نوم نه یادیږي د ټول افغانستان د ټول مسلمانانو نوم پرې یادیږي مې په وچه کړه سولم خو جوړیږي کو ډېر چا په کار دی تا په کې بس مسلمانانو ته د توان توفیق ورکړي چې هغه خلک چې وګړي مظلوم دي هک خورل سو دي بیرته وګړي ته د وګړو ورسي نو خدای پاک دې توفیق ورکړي موږ ان شاء الله بس ټول ولس سره افغان صاحب ستاسو خبره کلاب ته په خلک کې بدلې عزت راو پیجه چیش کې بدلې خلک کې دی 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 په دې شان راګرځي او خبره دې سره ونم په دا خاطر ما سره مجلس په خاطر کې دی چې ما مين نه فهمه کی باندې سره ابا دا راز بیا کاټ دی نو وای نو نه سوم غوز دا ول څړې بلار بس برس وای کړه نو بلار بس کړه دته وای کړه دا که ما چې تر په دې مجلس شي دی ما سوم یې ده بلار بس نه ځه تر په دې تا خبر په ګلاب بدل بدل یې ویل مې چې دا ابا لا خرما الله باسي دي لك مستفي ونيم لا برافو شرات الله وادي كلي كلي برا خول وادي دي نو اشري ما يوزل دليل دا جوړوي د خیر جوړوي ان شاء الله جوړوي چی شي د عمل جوړو د خیر او وست را پیاس ولا ما الله تعالی دې بس توانو توفیق ورکي او دغه وسنی دولت ان شاء الله الرحمن کا خو دې سره روان دي کدا رقم نورم دوام پیدا کی ان شاء الله الرحمن الله تزومین لرم چې دا ملک په جوړ روغ شي خیر سره بالکل ولا زته روپې جاري پر ځای پروت اره ولا زته روپې زمزکه پر ځای دکان پر ځای اولاد پر ځای کاروبار پر ځای خود به څو عمر بیکاری خود به څو عمر غربت خود به څو عمر زته روپې د پیسې نه ډوډۍ بني و یو څه پس غم باندې کیږي زته روپې او دا کار نو په سم سي و دا شارت ترافیک سیستم به سنګي دا په چا سره په کې سیستم نو خطر ټول خپل دغه نظامی کسانو خپل دولتي کسانو ډیر دا نظم خراب کړی کاکا پر طرفه ډیر روان اخره روان جنو کاکا چې څه کوي نو پم نو دا په یو بل سره لګیږي نو لا ما دا مې زکه چې دا باید ونه کی پم نو زکه چې دا سیستم ګوره بهرنی و دته چې موږ لا څه وګورو و هغه دا سیستم د خپل خلکو سم کړی دی قربان سره هغه زمينه ته مسایدا کړی دی و دې سیستم دی د خلکو خپل ځان د خپل سیستم برابر کړی دی دا څنګه کی چې زه پر چپلا سره روان یم و دې پر چپلا سره روان یم زما لاس چپلا سي دې پر چپلا سره روان دي دا ستاله استي نو ولې روان کې خپل خپل لاس دا شدي د داخل کو دي تلوار دي دا فامه نه کی لند دا د چپلا سي نو کی جرم سيږي نو ما په دې کې ګران سړي دې سړي کاکا دا نه کی چې کی دا د سړي دا ما کچیر وس تلوار دي دا و پروا نه کی دا پنځه یا لس د کی دینه وخت لا سي و خالص انځ مراد کی کله ته دا سنت یو کښنه یو ګوري و سبا کښنه دا سي دا سرسي د کی نو خال دا په کور کې پښتنه زنج کی چا یو زی وخت راسی ابل نا وخت ور سی روایت دی وخت در تا وخت رااله ولې ته نا وخت رااله وخت مو کید کړي وای بابا دا دا او بل دا اشاره بابا کا ستا قربان سم دا سونی لوډی لګولې دا چا ورته فکر کیږي بیا د افغانستان ژوند چرته فکر ټوله بس کښه ته ګور دا اشاره چې 2 متر راښته کی لکه دا دا چې شي شي دی بره خلک ویني که جمپ د جمپ پر ځای اشاره هغه سم څه څه بنوي چې نو پر مخ ته ودرې دا نور نه
بابا که دلته په دغه ترافیکي اصول کې دلته د ازموږ ولسونه ګرام دي هغه په دې خاطر په خاص ډول بیا کسان چوغي دي داري خلک دي د دولت خلک دي د دولت پراس کې دي او رسمي کسان دي نو دی بیا خاص دی ګرام په دې خاطر دي چې دی د ټول خلکو توقع و نظر و دی کدي کچیر دی یو کار وکړي د دولت سره دی دولت دی دی د پراس کې دی نو چې د چار کار وکړي موږ به مغز کو دا کوم ساج په کور کې وشه پلار او پلار ناس د کوچنیانو مخ ته سیګریټ کاوه واخلي خو زمونی مغز هغه وای دا ولا شکر دی بابا نه مطلب سکي دا لکه شکر دی نه دا خبرې کوم خبرې کوم ډیر سره وکړه د خیر سره بابا په د خیر سره یو کښنی زم زماراته وکي لکه مونږ دې بیا تر سم کې بس بابا دې د ګرم خبرې سره دا بابا سره یو موضوع شریک کړه بابا ته خبرې هغه بیا بعد د خیر سره شروع کړو څنګه کې بل اخو نه تاسې بابا یې ریز نه چې زم زم نه په دغه زیارت کې یز زیاده په هدا بابا ما دا بابا خبر وکړ ولدا هیڅ کړه دا پلاټ کړه د دې مخ سیګریټ وسکی وا سیګریټ اسیدان کې نشه ده سره کې شش نه ده حرامه ده حرامه ده نو دې بابا کول چیر چې دا سیګریټ وسکی دا پلاټ دا زی مو سیز دکی یو وخت دا سیب سیستم چې کله زی خط لیکي دا پلاټ دا زی مخ ته سیګریټ وسکول نو دا چې دا زی برال قلم را واغستی دا سیګریټ پر ځای قلم ولګوي دا باندې هوتی دا سیګریټ پر ځای قلم ولګوي دا قلم یې شاته کښو رنگ یې شوی و رنگ یې نو ځان دا بابا خبرې په دا زی چې کله الله جل بس تو پک شران چې مشران ته ګور دا تو پک چې لا ټول دا ورکه دا خیر راځه بابا کا بالا نو بارواله کا یو ګلاس دې دې راکه راځه راځه ته تا چې دا چیرې سو وای زم زم بابا وکي بابا ته وای په خانه سندره را تو وای چې بالا مت زنګ پوت شي زه تر دا غمونه مې هیڅ برکت شي صدا صاحب زه غاسه و
محمد سا جبار آغا لالا او سوکی چای پالا دا کمرک روازه کرده ده آره آواز جلا جلا بخشی کرده ده.